اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیارین کو ما اس بیان کے تولو اس سدیوی گتولو مر کرو سدیوی گتولو مشرانو دکشرانو صحیح رضا ہم بالله گتولو چچا محنت گٹ دا او میں پرون پیسے لڑتا ہوں بیا مو کرنے شاید فسلو خبر سیوا اکڑی پدی وجہ مو تو اکڑی چی ما تا دار وس کاری دا تا تیم را تخ کاری دو زکم ہوتا تو خبری تا مرگرو مخ کی اکڑی او پدا سی مو تو اکڑی چی از ما کشرانو او من پیو بل حبکی گو پیو پر تردیگو زمنگا دا طول مر گرو کو کشر دے کو مشر دے منگا دا طول عزت یو دی او کو دا ستوی ما دا کا کاجی شی پرون نا اپل وزدی و پروگرال دتلم او قسم پا خودی شی دی دی لوکل یو گاڑی تا ولانو پا لوکل گاڑی کرا غلی زمن پر غلام لا دا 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 سوندو دے کبا تاسو د استقامت نه کار والے د استقامت نہ کار والے او چم بد موائے گورا منگا من پسند خلق جو من گورا من خلق جو منگا من پسند جو من زانتا سم خلق ویو او زمنگا زمن پہ ورکر باری وس بابا جونو کونو کی بابا جونو کونو کی ورکر باری سے کسان ورل دا حسینا تین نشو تاسو ته پرون ما یو خبره کړې وه چې زما عزت او ستاسو عزت یو دی زما شرم او ستاسو شرم یو دی خو کټه موږ الله پاک موږ له جیت را کړې دي دا ټول جیت دی دا یوه زما نه دی نن تاسو هر ځای ته وګورئ هر گاوند ته وګورئ خپل هر یو گاوند ته وګورئ خپل هر یو کوڅې ته وګورئ پل ہر یو کسی تو گو دست ما دازو لگی دی خبری استاس پر دوشی ما دا زان نا استاس طول نا ما دا زان نا استاس طول نا دا تاویس دن چی کم خوالاو خکلا کم تکلیف پی داسو در کر دی دا می اون دی وزن چی کم دی وزن ایخی وا دی وزن میں دی وزن میں برابر کلی وا چی ما دی انشاء اللہ دا خیلی من با تاویس دن تکلیف پر داشکو مشکلات پر داشکو دوستو بجو بول چھے کردی پتا سما کمپیر کردی پس ہر وہ بجیتا سما پاسو لیے تکلیف میں لوگا تندہ میں بانتی رہ کردی لوگا تندہ میں بانتی رہ کردی خوال اللہ پاک دا غلی جی تندی دا تکلیفونو بدلا کی چھے کردی اللہ پاک کردی مولی کامیابی رہ کردی دا غیر سلا اللہ پاک کردی رہ کردی بس مرگرو طور مرگرو زمانہ خواستی چھے طور مرگری با خود استقامت نو صبر نو کار علی ہے چھ کور دل لڑ سے سبب حالی ہو سلی چھ کم دی ختم بکور دی کبھی سکے چھ ما طول مرے گو دلن بھی دیو طول مرے گلی با ختم کبھی طول مرے گلی چھ سولہ کی دیر سی پختل کور کی دل تو ہم انشاءاللہ کے خیر من خیرات کو پختل کور کی جا چھا چھ تیزول بھو اس کی گی داری خیرات اور صدقی مور کبھی اپنی سا رو توسی زکر زمنگا ام پتی تو آگان ہوگا جلا پتی جمشید وکیل سے براغی اور وہ اگر تاستا ریزن کرو
خاموش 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 اے چې ټول ریزلت واورو ما نو بیا خیر چې لاسونه پلا کوي اول دا قومي سملي واوري دا چې کوم دې کم سي دې دا جمشید پر د شیر چې کوم دې 66 دي دا د ګورمنټ های سکول جنگیر آباد او دا ایسا چې کوم دې هغه 70 میکس دې دې کا دا تیر چې کوم دې 54 دي او د لاټین چې کوم دې نو دا شیر تو ہسی او تیر سو لاٹین 76 کتاب 81 او بیٹ چکم دے 252 ریلیکس ریلیکس ہزار کا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام نو جنو دته په هر مشوان د پاره ما او اقبال دوه باندې تل کړی یو ټیم پر سیدی نه ورا او په هر مشواني په هر مشواني اے آسان آسان کے لئے خیر دے میں اس کا قوت نہیں کر رہا آسان کے آسان نواد پر مزید ریزرٹ مارو خان انشاءاللہ ہلو تو اسٹیج میں ڈیر کسان کچھ ہو سال بل میں ڈیر زیادہ سمے آتا ہے